كده. الله أكبر، أستغفر الله. شريف الله، السلام عليكم. شريف الله أفغان وروش. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم شاهين صاحب أفغان مبارز يا رحمن صاحب طول تسلمون نيك هلوا وعليكم السلام و ورحمة الله. بايد استاس موضوع خو ان شاء الله بر جورنالستان باندې وعليكم السلام بريدونه ورحمة الله وبركاته. شريف الله صاحب در سره وساته زب كل سما شاهين صاحب محترم پتور سره کولای شي. شریف الله افغان وروره، موضوع مو دا ده چې د کابل مزدور اداره د پهنتون پیښې د پټولو لپاره ژورنالیستان په نښه کوي ترڅو د خلکو اذهان بلې خواته واړوي. بالکل همداسې ده مبارز صاحب، دوی غواړي چې افغانان غلط کی خطا کی، خو د دوی په چلو باندې انشاءالله ټول افغانان پوهیږي، عام ولس په سترګو کې خاورې ورشندي. کله یوه پیښه وکړي، کله بله وکړي، کله یو چم وکړي، کله بل چم وکړي، نو انشاءالله دا د دوی پریبونه او چلونه انشاءالله ختمېدونکي دي. او بل د دوی چلو باندې اوس افغانان ټوله پوهیږي، ټول په پوه شوي دي چې د دوی کوم چلونه کوي یا کوم خاورې د افغانانو په سترګو کې ورشندي. نو انشاءالله د دوی پریبونه افغانانو ته معلوم دي. مننه د عصمت او تنجر صاحب ته وخت ورکړي. ډېره مننه شریف الله افغان ورور عصمت وطنجار. موضوع پاړوند مبارز صاحب که مهرباني وکړي ورور ګله، دلته هر سړی د کامرې مخې ته راځي خو شخصیت نه ښکاري ورور ګله. شکوي چې ما د شخصیت متعاقب په اندازه ته باید په همغې اندازه احترام وکړي ورور ګله. زه خیر دغه څه زه لږه ګیله نه کوم، خیر دغه وردګ د مشکل هیله کوم نه هیله کوم، خیر دی. شخصیت یا د چا نوم اخیستل دغه موضوع چې لاندې تیری کې په دغه پاړوند کې څه لري نور دا خوا دی خوا خبر نه وتیر شو نور زیات ملګری لرو. هیله کوم قربان مو شه. دلته اوس هر رقم خلک تاسو لایف ته راځي، هر سړی خپل احترام رو رګل او مجلس ته کینی. مننه هیله کوم، من درته بدرنخ تلته بلنه درکو بدرنخ تیر او چتو مونږ وچ دغه موضوع پاړوند کله چې مونږ آزاد بحث رامن ته کبه چې هر څه وایس مت وطن جان رو به درته ازادي ده. دغه موضوع پاړوند کله لري موجود خو تر ازمه موجود خو راغلم په چې موضوع خبري وکم دا معلومه خبر ده. خودس خو منه کې چې ته بازار کې داخلي هیل کوم هیل کوم د نور خبرو تیر څه وطن جر صاحب پر موضوع باندې وژغې زرا خسته مدغه ته چې پر موضوع په موضوع خبري وکم موضوع غږیږه ما سید خو د غلک زره وته انسانيت هیڅ شی موږ له په دې رقم قربان دي شما عصمت وطن جان یو خبر پټو کنه وای راسه دا موضوع ته راسه پر کوم موضوع چې لاندې لیکلې ده پر دې باندې وژغېږه موږ تا ته عزت تر کوو د عزت په سترګم درته کتلې دي را اوچت مکړي راسه پر موضوع خدای دې عزت درکې سیاست نه ده. اوس د کابل ادارې تاسو ورته وای یا د افغانستان دولت چې هر څه تاسو بولی مشکل نه لري، اوس د دې نو ارجی کې به د ملي ګټو په چوکاټ کې به سړی نظر ورکړي. د نن د ما نظر دا ده، د ما د خپل و دا نفر چې هر چا مړ کړی ده وروره، دغه کوم ژورنالیست و دا وروره ګله بهترین کار کړی ده، هېڅ پرې خفه هم نه یم او حتی لږ پرې خفه یم وروره ګله، ځکه چې د حساب او کتاب دوی مړه سوله دا د لنډغرو ډلې نه ده. او دا خلک وروره ګله ته ورسه شل کاله مخکې د ده ژوند وګوره او نن ته ورسه د ژوند وګوره. خدا پیسې د ما پیسې وړي، د تا د اولاد پیسې وړي، لاسمان خو نه دي راکته سوي نړیوالو چې کومکونه وکړه خو دې ته ور ونه کړې چې ترجیح ته دې ورکړي او دا لنډغرو جبو کې دې واچوي. ته خو د ملت پیسې وي، د خوار او غریب د پولو د پولچک د سرک د شپخانو پیسې وي، دا ټول دوی په خپل ژوند په هر خارج هیواد کې ځانته کورونه واخیستل. دا خلک باید د سیمړه نه سي، دا خلک باید اول پیسې چې واخیستل سي ورته پیسې کېده باد لغې وروره ګله که بیا زندان ته تله کار څه کېده وروره ګله، ځکه دا د ملت په تاوان ده که داسې بې حسابه مړه سي او پیسې ورسره پاتې سي. دا د ما د باره کې نظر نه. عصمت خان زه اوس دلته پوښتنه لرم ته یو اندازې پورې خو زه هم در سره همغږی یم. دلته اوس دغه د پوهنتون پیښه رامنځته شوله، د پوهنتون پیښې نړیوال او کورنۍ غوغا رامنځته کړه، د دې پیښې د پټولو لپاره دغه ژورنالیست او په څنګ کې دوه کسان نور هم وژل شوي دي چې یو تن یې خپله خور هم په پوهنتون په برید کې د لاسه ورکړې وه. د دې تر شا څه لامل کېدلی شي؟ آیا دا پیښې دا دواړه پیښې یو بل پورې تړاو نه لري؟ دا خو
چل دسې بې تجربې شخص، بې هدفه شخص په خطي په خپل چوکۍ باندې ځان میخ کړی ده، کوکه باندې هغه وایي که مال دې چوکۍ نه جګې ورور وکړه، زه کوکه یم والا، باید پښې مې باید وشکي کې بې ماتجي کې، ځکه چې غته په دې جنگ کې هیڅ تاوان نه رسیږي. او نشته توان نشته تاوان ده، دې تاو دې ماده تم دې ما وروري که یقین. طالب یې که زم عسکر یمه، دې تاو وروري مه دا سړی وروره ګله په دغو شیانو باندې په هیڅ کار نه ده بند. ما خپله په دې نظام کې وظیفه کړې، په دې ټول حرکات وې زه پوهېږم، موږ مجلس ته راغلی ده. دا سړی چې ده وروره ګله، یعنی ډېر نور کارونه به هم داسې وکړي، ځکه تجربه هم نه لري هغه سړی، چې یو د بل چهارنګه بدوي هغه ځان ته سیاسي استخباراتي کړنې غواړي. داسې نه کوي چې وایي یو کار وکړي تو هله طالب وکړي، طالب دون خدا ملت هم اوسه پخوانی ملت نه ده ورور ګله، چې تر څه ووایي چې او موږ به چک چک تر څه کوو، زه لحامي یم خو چې غلط پښه کېدې بیا چې پلار مې یم ورور ګله، بیا درته وایم چې پښه دې غلطه کېښوده. اوس دا سړی هم ورور ګله داسې حرکتونه کوي، داسې وزنې کوي، داسې خبر نه ده ورور ګله چې عصمت وطن. مننه، زه تا ته وروسته بیا راځم، یو بله پوښتنه درنه کوم. تر ورا به شو ورک زادي ورور ته، ورک زادي ورور مایک مخلص کې د موضوع په اړه مهرباني وکړئ. مایک مخلص ورک زازه وروره، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړه خوشاله اوسئ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر اغلاص ترته و ډیره مننه وروره. زه هم دا اوس لږ مخکې دا کوټې ته راننه وتم، فکر کوم ستاسو بس هم د پانتون په د حادثې په اکله ده. زازه صاحب، نه د کابل، د کابل پانتون پیښې د پټول لپاره نن سهار ژورنالستان په نښه شوي، د خلکو د اذهان د مغشوش کولو یا بلې خوا ته د وړلو لپاره دغه پیښه رامنځته شوې ده. د کابل پانتون پیښه د خلکو د اذهانو د لرې کولو لپاره نن په کابل کې څو تنه ژورنالستان، یو تن ژورنالیست او دوه تنه نور افغان وګړي د یو مقناطیسي بم می چاودنې له امله وژل شوي دي. د پانتون د پیښې د پټولو لپاره دا کړنه ترسره شوي. ستاسو په دې اړه باندې څه نظر دی؟ بالکل وروره، بالکل. دا خبر ما د غرمې ولوستو په هغه کې، خو د هغه سوانه ما ته معلومه نه وه. د هغه ژورنالیست خالي دومره لیکلي وو چې هغه چېرته د باندې تحصیلات کړي وو، او بیا د تلو سره یو څه وخت هغه وو. نو دوی بیدن دوه نه ځوځای صاحب یو هلک و، د ده سره د دو ژورنالیست سره چې غوم په بانک کار کوه، یو بل کارمند هم و چې دغو خور په د پانتون د کابل کې د منځه تللی وه، شهیده شوي وه. دغو هلک ته طبعا دغه موضوع د پانتون ښه صحیح معلومه وه، او دغه ژورنالیست هم ورسره و. دی داسې پروګرام درلود چې دغه موضوع را پاکه کړي، را بربنډه کړي، لوڅه کړي. بنان دغه زیاتي سالی و. دو بل چې ولیدل چې دغه خبر خرابي، ژورنالیست خو هغه څوک دی چې په میډیا کې غږیږي، بالاخره دای وو بیشتر. لو غریب انسان چې په کور کې ناس ما او تا غونډه رادیو ته غو څه شی وکی داس خبر خبره دا ده وروره. عمومي خبره دا ده چې کوم مریضان چې نن هلته د قدرت په واګې ناست د کابل په اداره کې، تاسو یقین وکړئ کېدای شي زما عمر که زیات نه وي، شاید یو 15 کاله ستاسو انډیوالانو نه لږ زیات، ما هغه وخت یادیږي چې دوی کابل کې کوم کارونه کول او څه نخرې کولې. او یعنی زه تقریبا 8-9 کلن وم، یعنی دا د سړی یادیږي چې څه خل کابل تغییر وکړ، او څومره مریضان دي. دوی سره ما وخت تیر کړی چې ذهني خواته هر ډول تعصب دوی لري، قومي تعصب دوی لري، دینی دین سره تعصب دوی لري. داوا به کوي چې مسلمان یم او دا یم او هغه یم، او د مخې نه به قرآن شریف یو آیت نه سي لوستلی. نو دا خلک دوی یعنی هغه بقای په همدې کې ده چې هر څوک چې د دوی مخالف وي، او کله چې د قدرت واګې د دوی په لاس کې، هغه مخالفین دوی دغه اوسنه ده پالیسي نه ده، دا د 50-60 د عبدالرحمن خان د وخت دوی پالیسیانې را روانې دي، چې اول د سقاویانو په نوم شول، بیا پسې شولایان شول، بیا پسې ستامیان شول، ستامیانو پسې وروسته بیا د شورای نظاریانو نوم یې په ځان کې خود، او نن راغلی دی. اما هغه خلک جمهوریت پسند شوي او ډیموکراتان شوي دي. مونږ لوی اشتباهات، تاریخي اشتباهات دا ول چې مونږ ټول عمر دغه یو لفظ زن نن سبا ډېر حساسیت ورسره لرم، چې مونږ کلم چې مونږ بیرته قدرت رانیولی، مونږ دغه یو لفظ به همیشه د الله سبحانه وتعالی د ډاره چې
عمومي مافي عمومي مافي عمومي مافي او دی عمومي مافیانو کې دغه سړي ډېر جنایتکاران به ووتل د منګولو نه به ووتل آزاد بسول او هماغه جنایتکار به داسې د یو وایرس په شان به دوباره په ټولنه کې رشد وکړه او بالاخره به داسې یو ځای ته ځان ورسوه چې کله د روس په زور کله د امریکایي په زور بېرته به راغلله بېرته به یې واک ونیو بیا به یې هماغه خپلې هغه جاري ساتلې. زما صرف یوازینی خواهش دا ده د اسلامي امارت نه چې دا ځلې خدای ته وګورئ قرآن ته وګورئ. زه دا نه وایم چې خدای نخواسته کوم بې ګناه ته سزا ورکړل سي یا کوم هغه وکړل سي، خو داغسې داسې بندوب هڅو ته د بستربند عامې مافیانې مه اعلان کوئ. لطفا دا ځلې ښه صحیح چاڼ وکړئ، چا چې څه کړي هغه هغه د خپلو اعمالو انجام ته ورسوئ. مننه مننه بیرته راشو بلے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. شاہین وردک صاحب تھا تھا افغان مبارک صاحب تھا دا دلمر اسپین خبر ادا کم کابل پوہنتون پیش او دا جید شاہ دا جورنالستان وجل دا دا امر الله صالح دا اشرف غنی امددی دا ټول جتپړو کار دی چې اوس امریکا کې اوسنی انتخابات روان دي او جو بایدن چې د کارګر ګوند او ټرمپ شکست خوړلی دی د جمهور خوانو دی دا خپل مظلومیت او دلته د چوکۍ برقرارول پر افغانانو باندې څومره ظلم چې دی د هغو د اورېدلو والا څوک نشته. جو بایدن ته خپل مظلومیت ور ثابتوي چې ته څه دوام وکړه، تا خو د طالبانو سره د دوحې قطر کم لاسلیک چې کړی دی د کفارو دا یو واحد پر ځای دی چې پر خپله وعده به انشاءالله وځي. او امرالله صالح د جنرال سموبین هغه مسلسل الفاظ دي چې دا د امریکا جاسوس او دې د افغانانو په وینو سره لاسونه د دې د افغانانو په مرګ باندې زړه نه سړېدونکي اعمال وفال دي. نن چې کم جورنالیست او د ده ملګري په شهادت رسېدلي دي د تلو تلویزیون کې چې اوس افغان بین کې د ده مسؤلیت و، دا ټول افغانانو ته معلومه ده. ای سترګو ته شیندلې خاورې دي چې پر دې سترګې پټېږي. کم ملګری چې راځي او کم الفاظ او بس مبایسه کوي یو د تیسم دا خواست کوو لږ هغه ملګرو ته د خبرو چانس او وخت ورکول چې په اخلاقي طور سره کم ملګری یادلای په تراتلولو والا چې کم سوال او اعتراض لري په اخلاقي طور سره د بد اخلاقو انسانانو او د اسلامي امارت زموږ مینه اسلامي امارت زموږ عقیده اسلامي امارت زموږ جان مال ټول جذبه اسلامي امارت زموږ د ځان مال اولاد ټول در امت مسلمه قربان سي. بهرحال د عصمت و تنجاره سه مخکې ملګری چې اوس ما یې نه مهیر سو هغه ته تی د خبرو چانس لکې ور غالبا د به ډېر بد الفاظ هم نه ویلي چې د کوم دلیل درلودي. لطفالله صاحب بالکل همدغسې وکړو را به شعورونو ته موږ البته چانس ورکوو خودی سړي ته داسې خبر وکړي چې به حد اول ورځ عکسونه وسېزل عکسونه ولې سېز عکسونه خو دا خو سیاست نه دی، دا خو پوه نه ده، دا خو ریکه درته هوښیاري نه ده، دا خو ولاکه مبارزه می تکس را واخله وسېزه کنځلې وکړه. ما دا ورته هم وکړه چېرې تو امریکایان دونه خوښېږي او د موږ عکسونه چې زموږ د رهبرانو د خپل افغانانو د خپل مسلمانانو چې امریکایی د کور ته بوزه نو ولې ته ما باندې حضور قبل شاهین وردک صاحب شاهین وردک ستا خبره بالکل حقیقت لري. څوک چې زما پر ملک زما پر ملت زما پر خاوره زما پر ننګ زما پر ناموس زما پر مذهب زما پر دین تیری کی او دی د امریکایانو شیرازی بیانی د یو شیخ اسامه په مقابل کې بالکل دا خبره یو حقیقت لري. خپل مور له دی بوزي خپل خور له دی بوزي زه خو نشم کولای اوجی صاحب محترم زه خو نشم کولای چې مردګه او تم محترم مردګه وایم خو زه دا ورته وایم چې تا دونه خوښېږي بوی زه ورو روالی په ما باندې راولې دی خدای روی ته وګرده ما نه یې واخله دغه ایسته
ستا خبره پر ځای ده. زما د وردګو کمی پیغلی چې ګریش لپ د هجرت زندگی تیروي هغه نه اسامه دی نه د اسامه بچان و، هغه نور افغانان و چې د میرمندو کې دی په کوڅۍ کې لاسونه په تاریخ کې کشي دا د یوې بلې بلې مننه لطف الله بهار صاحب مننه لطف الله بهار صاحب مننه حقایق مو ویل حقایق خبر دی وکړه دا دا خبر دی د کورن کرخه وښته دا خبر سره مړ موافق جنرال صاحب موبین او قاری سید احمد خوشی ته په خبر کو خبر ګل رسول سلام د لطف الله بهار له طرفه وعلیکم السلام ورحمت الله مننه قربان دي شماله د وسه ډیر خوان دی راک خبر دی هو الله الله تعالی محمد سے بہار بہار افغانستان اسلامی عمارت زندہ باد شیخ بت اللہ خدا ہپی ظہور زندہ باد عمارت زندہ دیوی ہلال الہی ہلال الہی عشق ہلال الہی صاحب مہربانی ہو کہ بہار سب دی رجا تھا مننا لائف در سرا گوری لائف شیئر کی مننا سلامونه احترامات مومنه شاین سپتاستا مبارز افغان تا لطف الله بهار تا زما په دوړو لاسو سلام دی الله تعالی دې ژوند دې لري تر تاسو نو اوس براشو دې ته د موضوع ته براشو نو موضوع برکه د کابل ادارې خامدا تبلیغات دی نور خدي دې وصل چې نه راسیږي چې کوم وسی وغه ټول پوره کو سر ته ورسو د کابل ادارې خپل جرنالستان دی هغه اوس نه پرېږدي هغه په خپله وژني خپل جرنالستان اوس ورته د غاړې ماران جوړ شوي دي نو دوی دومره نه شي کولی پوه شول چې حق باندې ځان پوهې کې حق دوی ته بیخي نه ښکاري چې ورته ښکاري دوی اوس دومره پکې دا تبلیغات کې غرق شوي دي چې اوس حق ویل بیخي ورته هغه ښکاري چې څه رقم اوس حق موږ خلکو ته ووایو یا سپیناوی وکړو دا د کابل ادارې ډېره شرمېدلې ده نور خود دوی نه شرمېږي بس الله دې دوی تباہ او برباد کړي نه شرمېږي امين شاین صاحب ډېر مننه هلال الهي عشق صاحب الله مو خوشاله کا حق نظر رور ته برا شو حق نظر رور مایک مخلص کړي موضوع پاړون کې تل ری السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ټول محترم ورونو ته زخه دا نور غلم ولا ک په موضوع خبرېم ګرانه اخ نظر رو موضوع مدا د کابل مزدور اداره د پانتون د پیخي د پټولو لپاره جورنالستان په نخه کوي ترڅو خلکو اذهان بلې خواته وړوي دا موضوع ده. بالکل بالکل دغه نن وکه پرونه دغه پیشه چې سوي د دغه جورنالستان چې د خپل د منځ بیولې د دغه د دوی پروژه روانه ده څنګه چې مجده صاحب او نور ژورنالیستان دی مجده صاحب خو شهید سو خدای دې وبخشي او دا نور دی اوس خپلو کې خپل سره خپل دی شروع کړی دی یعنی دا ژورنالیستان چې و دا سیاوه شو که دا نور و دوی په خپلو مرکو کې مدام په طالب او په امارات باندې بد ورد ویله نو دوی دا خپل د منځه بیا وایي چې ګوره دغه طالبان دا کار کړی دی اوس د دوی نه لار ورکه ده اریان پاتې چې څه وکړي بله نه پوهېږي چې لکه هغه خړو سپی چې لیونی سوی اوس خپل ځان ته حملې وهي نو خدای دې دوی ته هدایت ورکړي ګرچه زه فکر نه کوم چې دوی د هدایت وړ لري د دوی ریښه او نطفه باید د منځه ولاړه سي یا راده سي تسلیم دې سي عمارت ته نوره چاره نشته ولاکه زما خو دغه یو مسیر دی کراځي غواړي د افغاني جهاد په توګه راسي مړې سترګې خپلو په ګناهونو باندې د توبه وباسي نو هغه دې عفو به وسي ورته که نه نو دوی په هغه خپل خره باندې سپاره دي د ډالر ډېر ورته خواږه دي په حرامو باندې مخته سوي مننه اخ نظر صاحب الله دې وسطه دغه په انګلیسي چې نوم نشته دی دام اسمت الله اسمت وطن جان ده نه دو اسمت ورور بو مایک واس کو اسمت اسمت لاور ده خو لاور اسمت لاور را ځان وو خو لاور را ورک زازه ورور ته ورک زازه ورور مخکي خبري ونه شکر لای مایک ته سنځو ورک زازه ورور ک د انټرنیټ سنځه محل شوی مایک مخلص کده موضوع پاړون کتل ری
نه بس مننه وروره، ما تقریبا خپل خبرې خلاصې کړې وې. وو بخې ز پونه ز موبایل تراش مې خیس اسمت وطنجار سره وطنجار ز شاهین سره د اسمت وطنجار نه پښتنه لرم. هغه پښتنه دا ده کستا اجازه ډیره بخنه غواړم، ما مخکې ورته عرض کړو اسمت وطنجار دلته پښتنه دا مطرح کیږي د کابل پانتون په نن چې کوم ژورنالیست وژل شوی دی سیاوش، د ده تر څنګ یو بل هم په دې پیښه کې وژل شوی دی، د دغه بل ورور یو خور هم په پوهنتون کې په شهادت رسېدلې وه. دغه دواړو تر منځ تړاو دا ګنګوسي او دا اوازې خپرې کړي دي چې دغه شهید خور ورور چې و دغه د خپل خور په اړه باندې یو څه معلومات لرو، دل د پانتون د حالاتو څخه یو څه معلومات ترلاسه کړي وو، دا هغه د خبرولو هڅه کوله. بل اخر نن هغه هم په ډیره نازوان مردانه توګه په شهادت ورسید. ستاسو په دې اړه باندې څه نظر دی چې آیا د پانتون د پیښې او نننۍ پیښې ترمنځ تړاو شتون لري که نه لري؟ مننه وطنجار، عصمت وطنجار. د ما په نظر خو شاید که تړاو ولریم خو دا د دوی کامیابی نه ده که دوی دسې غواړي چې دا رقم انفجارات وکړي، دا رقم هغه وکړي. دا خلک وروروګله بس کم تجربهګي ده، او هغه استخباراتي یا د تورو کوم جنګ چې د هغه پر مخ نیسي بوله، ځکه چې پکې رسوا کېږي. او خپله نو په دې اړه کې زه خپله نه پوهېږم په دې باره کې چې دا به څه رقم وي. مننه وطنجار صاحب، الله مو خوشحاله لره. حق نظر صاحب، همدغه پوښتنه تاسو ته راجع کوم، تاسو په دې اړه باندې څه نظر لري؟ د دغه هلک چې نن وژل شوی یا په شهادت رسول شوی دی، د دې یو خور هم درې ورځې مخکې یا څلور ورځې مخکې په پوهنتون کې په شهادت رسول شوی وه، د دې دواړو ترمنځ تړاو شتون لري که نه؟ که په دې اړه باندې څه نظر ورکړي د سلان. بالکل محترم ورور، دا یوه کړی ده، دغه خو یو خلک دي، دا ټول یو د بل سره ارتباط لري، په دې کې هیڅ شک نشته. دا ټول د امر شیطان نه صالح او د دغه غنی او عدو الله د الله دشمن دغه کذب، دا د دوی کارونه دي چې د صلح دپاره دوی خنډونه جوړوي، ځکه چې ټول ملت ته اوس دا واضح سوله. حتی هغه خلک چې په دوی باندې باور درلود، هغوی نن چیغې وهي چې تاسو د خدای تباه او برباد کړئ، ستاسو اولادونه خو ټول په خارج کې دي، زموږ ملت مو تباه کړئ، څو تر څو به تاسو په دغه چوکۍ باندې په دغه کرسي باندې خپل ایمان خرڅوئ؟ حتی د دغه چورلمان غړي دغه وکیلانو راپورته شوي دي، نور دوی بله چاره نه لري. نو بالکل ستاس خبر زه تایید کوم. ډیره مننه، مننه حق نظر وروره، الله مو خوشاله که یو ویډیو لرو. نو شاین صاحب که ویډیو تیاری، ها شاین صاحب مدلا سوار که شریف الله افغان ورور ترازو. شریف الله افغان ورور، د دغه دواړو حملو یا د دواړو پیښو ترمنځ تړاو شتون لري؟ ځکه په دغه نننۍ پیښه کې د یوې خور ورور هم په حق رسېدلی دی. تاسو د دې دواړو پیښو څه توپیر کولی شئ چې آیا د دواړو پیښو ترمنځ تړاو شتون لري که نه؟ هیله کوم. مبارزه ویډیو تیاره ده. ویډیو ده دغه نن را رسېدلې ده. نن پارلمان یوه غونډه نیولې وه، دغه وزیران او دغه د رئیس امنیت او معاون اول په اصطلاح د دوخره دی راغوښتي وو. نو دا به وارو ما خپله تر اوسه رویدلې نه دی، ورور راولېږله. سمه ده، مایکونه مو وتړئ، زه به بیا غږ به بیا نه یي. دا مایک ما خلاص وایي. لږ آوازې اوچت که شاین صاحب. شما پالتیسات در قوای مسلح باید باشین، نه دسیسه ساز
نه برای او افسرها و او جنرالایی که به خاطر وطن زحمت میکشه بر ما توطئه دوسیه جور میکنیم. که هم در جرگی غرو در امنیتی سکتور سرپرستان به صلاحیت او بلل او وکیلانو لدوی و پختل چی کابل پوهنتون تا وصلی چرنگ دنن شوی وی او در وجل شوی و بریدگر و جسدونه چشول. دی ما پختل نوجه صاحبانو سخدم دی کابل پیکا دی پانتون پیکا دا خود دا غدری یا پینزن پر خونی نوو که دی وزیر صاحب دی کورنوی چارو بزنگری دول او رئیس صاحب دی امنیت لطاش څنګه دی ما دا اله ده چې دا په ګوته کې چې دغه سلاوي چا تیر کړی دی. کوثر په مکتب او د کابل په هانتون باندې دا برید هغه انتحاریان چې دوی ونیول یا دوی ووژل د هغې جسدونه څه شو ولې خلکو ته ور ونه ښودل شو چې دلته دونه نفره رانوتي وو او دوی دا جنایت وکړ او بل دا چې شپږ ساعته د جنګ دوام وکړ په کابل پوهنتون کې آیا د دې مسؤلین څوک وو چې دا دومره مهمات نه نوتل؟ په ورته مهال د دې جرګې غړي پوښتنه کوي چې په کور دننه د سولې ضد اقدامات څوک کوي او د کابل پوهنتون په دیوالونو شعارونه چا وزړول. د وکیلانو په باور سوله غنی، صالح او محب نشي راوړلی او وروستۍ مرګونی پیښې په پاکستان کې د امریکا او انګلستان لخوا په ګډه طراحي شوي دي. در افغانستان یکی آوردن صلح است که نه به دست غنی است، نه به دست امرالله صالح است، نه به دست محب است و نه هم به دست سه بزرگواری که اینجا سیشتن و یک بحث حملات تروریستی و شهادت دادن مردم افغانستان است که برای ما مسئولین امنیتی بگویند که حمله را کی کرد، در کجا طراحی شده، کل ما میفهمیم که در پاکستان طراحی شده. اگر کومی لیکنی چه در کابل پانتون پا سنفونو که شوی وی اگر دش شاهین صاحب مننه، مننه له همکارانو څخه، نړۍ نړۍ مننه کومه. دلته دی آخري ویډیو کې یو خبره چې قطع شوی و هغه دا هغه چې ما ویډیو ځکه قطع کړ ډېره وګدا ده په داخه نور ورته وای چې لیکنی چې شوی مړی خو لیکنی نه کوي، دغه لیکنی چا کړی ده بیرغ چا راوړی او دغه بیرغ چې راوړی د لیکنی چې کړی هغه جسدونه چیرې دي چې د لیکنی یې کړی دي؟ یعنی داسې سوالونه دي که ریکه درته هم که ماشوم میده چا نبود که ماشوم تم دسلی خلا بندیگی نو بدو که در باز رازی وینا دا دی ها دیر او رو روا مگر ما وراته ملت زیادی رو جان نبو خیار ده سعید تسو پر بازی ورک میره بونی مبارس. مننه اللهم خوشحاله که شاهین صاحب شریف الله ورور نام دا پختنه ما کولا خودی ویدیو که هر سم مطرح شول را بشو برتا هلال الهی عشق ورور تا د دنه ودا پښتنه وکړو چې د دغه عملو تر شا چې دغه خلک کوي او دا ټول دا وسنۍ دا په میاشت دو میاشت کې دننه لله الحمد نور خو د کابل مزدور اداره د افغانستان د نور ولایتونو څخه راپاکه شوې ده او دوی صرف یوازې په کابل کې دغه حملې ترسره کوي. د دغه عملو تر شا د دوی موخه یا هدف څه دی؟ هلال الهي ورور مننه مبارز وروره، دا خو ښکاره خبره ده چې در دې د عملو لاس د تر شا لاس د چا دی؟ دا خپله د کابل اداره ده او تر شا یې د امر الله صالح دا بل مساج سنټر والا دا ټول دغه سکشیان دي. پوه شولې چې دغه ټول دی د اسلامي عمارت نوم بدوي، تبلیغات کوي، چې دا ټول هدف یې دغه ده چې د اسلام نوم بد کړي، د اسلامي عمارت نوم بد کړي. نو دوی ټول هدف همدغه ده. نور چې هر څومره کوشش انشاءالله وکړي نه به د اسلامي عمارت نوم بد شي او نه به داسې سکشیان په دې دنیا کې انشاءالله جګې سترګې وګرځي. انشاءالله دا به تل ذلیله وي او ذلیله دي انشاءالله. ډېره مننه، الله مو خوشحاله لره. ورک ځاځی ورور زما غږ درځي. ځاځی صاحب دلته پوښتنه لرم، پوښتنه دا ده چې دغه خلک چې دا نولس کاله یې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې افغانان په ډول ډول نومونو سره په شهادت ورسول، نن یې د ارګ په یو کیلومترۍ یا پنځه سوه مترۍ کې دا خلک په نښه کوي،
د دغه خلکو هدف څه دی؟ او بله یو پوښتنه، او بله پوښتنه دا ده چې مخکې به د دې اشغال په دوران کې مونږ وکتل ومولیدل چې کله به دا ډول پېښې رامنځته شولې په ښارونو کې به خلکو لاریونونه کول، دغه خلک ولې داسې خاموشه شوي او غلي پاتې دي؟ د دې دوو سوالونو ځواب کرا کې ډېره مننه. یو لومړی دا چې د دغه حملو حملې ولې کابل ښار ته راورسېدلې، او دویمه دا چې دغه د لوی ښارونو وګړي یا اوسېدونکي د دغه ډول زنځیري قتلونو په وړاندې ولې خاموش او غلي پاتې دي؟ مننه. ډیره مهرباني. اولی پوښتنې ځواب خو زه فکر کوم دا ده، ځکه چې دوی یوازینی بقا همدا ده چې دغه ملک همدغسې یوالت یي چې یعنی د دوی په قدرت کې د پاتې کېدو یوازینی او یوازینی لاره همدا پاتې ده چې ملک همدغسې ګډوډي او هیڅوک خبر نه سي چې څوک چا ووځه او هغې تر څو دوی وکولی سي تر څومره اوږده وخت دپاره چې وغواړي اشغال جاري وساتي، ځکه چې دوی بقا یوازې په اشغال کې ده. که اشغال ختم سي، ځې فرض وکړي اشغال ختم سه، فرض وکړي چې دا اسلامي امارات دوی وم بخل دوی ته څه ونه ویلې، دا دومره محکوم خلک دی په ټولنه کې په خلکو کې چې دوی ولکه هغه د عامو خلکو په منځ کې وګرځېدي، دا خلک دومره ورته په غوسه دي، شاید په دې منګولو په دې لاسونو دوی دوی غوښې وشکوي، دومره خلک د دوی نه نفرت او تنفر کوي، کرکه ترې نه کوي. په خپله تاسو یعنی افغانستان داسې یو ځای ده چې بدبختانه د تېرو نولسو شلو کالو کې داسې یو هغه نه ده چې هلته یو څوک دومره ازادي ولري چې لاریونونه وکړي راووځي یا یو هغه وکړي، یو نیم لاریون هم چې ګوري هغه دستوري لکه دوی چې دا د مونږ اسلامي امارات مشرانو عکسونه یې سوځول، هغه داسې یعنی سټیټ شوي لاریونونه یې هغه کیدای شي، خو مخالف لاریون چې د څوک چې د قدرت واګې په لاس کې هغوی خو مخالف لاریون هغه مستقیما د ډزو او د وژلو او د هغه سره مخامخ کېږي، نو خلک هم پېژندلی دي، خلک هم خبر دي چې یعنی دغسې وخت کې یعنی یو عام سړی یو خو داسې چې د دوی سره دښمني مخالف په مقابله کې ورسره، یو عام سړی چې کور نه د یو مزدورۍ یو نفقه ډوډۍ دپاره د ماشومانو دپاره وځي، هغه پوهېږي که دوی په مخالف زه آواز اوچت کړم دا بېرحمه خلک دي، دوستي ولې ځای په ځای یعنی هغه هغه سهولت نه لري، هغه گنجایش نشته په افغانستان کې چې په داسې لاریونونو په شکل خلک د خپل زړه بړاس په دې خلکو باندې وباسي، که داسې کولای شوی که نه. بالکل، ډېره مننه ورکزاده صاحب، الله مو خوشحاله لره. میوند ورور ته به راشو، میوند ورور مایک مو خلاص کړئ.